اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم نرسنگ سٹوڈنٹس مونگ دا پیتو فیزیالوجی یونٹ 3 سٹارٹ کرے ہوں سیلولر ایڈاپٹیشن ان ایبیرنٹ سیل گروت سیلولر ایڈاپٹیشن ستا وی دا غی ٹائپ سدی دیا رازی سنگا دا سدو وجینا ایڈاپٹیشن پا سیل کے رازی آغا مونگ پا لیکچر 1 کی پا ڈیٹیل سار ایکسپلین کرے ہوں پا لیکچر 1 کی مونگ سیلولر ایڈاپٹیشن ایکسپلین کرے ہوں سیلولر ایڈاپٹیشن وی ستا نو چې کله سیل ته په ایکسټرنل انوایرنمنت یا انټرنل انوایرنمنت کې چینج راشي دا غي د وجې نه سیل په خپل سایز کې په خپل شیپ کې په خپل نمبر کې چینجز راولي چې دا خپل ځان د انجر نه بچ کی او په زموږ په باډه کې ژوندې دی پاتې شي نو دغه ټایپ اپ اډاپټیشن د سوي سیلولر اډاپټیشن بیا د دې ډیفرنٹ ټایپ په هغه کې مونږ دوه ایکسپلین کړی په فرست لیکچر کې د سایز په بیس سره سیلولر اډاپټیشن ټو ټایپس دي یو ته اټروپی وای بل ته هایپرټروپی وای په اټروپی کې چې کم دی د سیل سایز کمېدو سیل به شرنګ کېدو د سیل سایز به په مختلف کنډیشن کې چې کم دی کمېدو او په هایپرټروپی کې به د سیل سایز انکریز کېدو په مختلف کنډیشن کې نو نن به موږ ډیسکس کوو ویری امپورټنت ټاپک هایپرپلیزیا هایپرپلیزیا ستا وای فیزیولوژیکل هایپرپلیزیا ستا وای پیتولوژیکل هایپرپلیزیا ستا وای نو هایپرپلیزیا فرست تاسو دا ورډ چې کوم دی دا از دا کین نو دا چې کوم ټایپ دی د سیلولر اډاپټیشن دا د نمبر په لحاظ سره دی د سیلولر اډاپټیشن د نمبر په لحاظ سره چې کوم دی دا ټایپس دی په دې کې به د سیل نمبر انکریز کیږي او د سیل د نمبر د انکریز کېدو د وجې نه به د یو ارګن سایز هم انکریز کیږي نو دا اوس ډیسکس کوو دی سلاید د ډیسکس کول نه مخکې یو جنرال اگزامپل ورکوما د فیزیولوژیکلی کم چې زمونږ نارمل باډی کې ضرورت زمونږ باډی ته او فیزیولوژیکلی چینجز راځي زمونږ په باډی کې او هایپرپلیزیا کیږي د سیل نمبر انکریز کیږي نو دا په داسې کیس کې کیږي لکه پرس کده یو سر د دې هایپرپلیزیا ټو ټایپس دي کمپنسیټری هایپرپلیزیا هارمونل هایپرپلیزیا اوس کمپنسیټری هایپرپلیزیا په کم سچویشن کې هارمونل هایپرپلیزیا په کم سچویشن کې دا د فیزیولوژیکل هایپرپلیزیا ټایپس دي ټو نو کمپنسیټری هایپرپلیزیا دی ته وای کنه کله چې یو سیل ډیمیج شوی یا خراب شوی یا یو ارګن ډیمیج شوی هغه واپس صحیح کوي په مختلف میکانیزم کې الته چې کم دی نمبر اپ سیل انکریز کیږي دا وسنګ انکریز کیږي د دې اگزامپل زتا سول در کوم لیور سیل نه دی لیور سیل پرس کې کس چې کم دی لیور ډیمیج شو لیور ډیمیج دا غو ټو لوبز دا یو لوبز چې کم دی دا ډیمیج شو د لیور اوس د یو نارمل کس نه دی ته لیور ترانسپلانټ کیږي د سرجیکل پروسیجر په ترو باندې نو دا چې کوم دی دا د یو نارمل کس چې کوم دی لیور دی فار ایگزامپل د نارمل کس لیور دی د یو نارمل کس د لیور نه چې کوم دی مونږ دا ایسه کټ کړه دا فار ایگزامپل دا لیور دی صحیح نه راکی یو بیا هم تاسو په پویږي د یو نارمل کس د لیور نه دا ایسه مونږ کټ کړه او دې ځای کې چې کوم دی د ترانسپلانټ په ترو باندې ولګوله او دا کم ځای چې ډیمیج شوی د کس ته ډیزیز شوی دا دا غي د وژنې چې کم دی دا لیور ډیمیج شوی دا د دې نو مونږ کټ کو دا یو نارمل کس نه چې کم دی د ډونر نو ته دا مونږه ریپلیس کو د سرجیکل پروسیجر په تلو باندې اوس په دې سیل کې چې په دې لیور سیل کې کوپر سیل د کوپر سیل دا کار دی کم چې ډیمیج سیل دی هغه انګل کوي نو کم چې دا ریسیپینټ دی کم چې دا سیل دا لیور ریسیپ کوي د دې ډونر نه دلته چې کم دی دا مونږه ریپلیس کو دلته مونږه اٹیچ کړو اوس دا ایریا هم ډیمیج شوی دا نو دا کوپر سیل کم چې دی نارمل کس نه دا ټوکړه مونږه ریپلیس کړی دا دی لیور ته په دې کې کوپر سیل دی دا به دا ډیمیج ایریا چې کم دا ډیمیج سیل دا به ختمی دا ډیمیج سیل دا به ختمی خپل نمبر چې کم دی هغه به انکریز کوي او دا به یو نارمل لیور چې کم دی دا جوړی نو دغه نارمل میکانیزم ته چې کم دی دې ته سوی کمپنسیټری هایپرپلیزیا او په دې کې چې کم دی نارملی د سیل نمبر انکریز کیږي اوس د دې کس نه چې مونږ دا ایریا کټ کړی دی لیور نو دا پرس کې دا ټپس ته مونږ کټ کړی دی نو د ای د لیور سیل دا خصوصیت دی چې هغه خپل نمبر انکریز کوي خپل سایز واپس چې کم دی هغه مینټین کیږي هغه واپس خپل سایز چې کم دی هغه نارمل سیل ته ارګن ته کنورټ کیږي نو اوس چې کم دا ډونر دی کم چې دا لیور ډونیټ کړی دی دا صحیح سا نو دا دغه په دې لیور کې چې کم دی دا سیل ډیویژن سٹارټ شي او واپس چې کوم ځای ډونیټ کړی دی هغه چې کوم دی واپس جوړ شي نو دغه میکانیزم ته سوی کمپنسیټری هایپرپلیزیا اوس هارمونل هایپرپلیزیا څه ته وایي هارمونل هایپرپلیزیا دې ته وایي کله چې د هارمون د وجې نه د سیل چې کوم نمبر دی هغه انکریز شي اوس څنګه انکریز شي
یو نارمل فیمیل د ماشوم ده اچ کل پیوبرټی ته ورسی افټر پیوبرټی دا غی چې کم پاری کې د پروجسترون سیکریشن سٹارټ شي د پروجسترون چې کله پاری کې د پروجسترون سیکریشن سٹارټ شي نو ال د چې کم الویولر سیل دی په دی بریسټ کې هغه کې ډیولپمنٹ سٹارټ شي هغه کې چې کم د پرولیپریشن پاری کې ډیویژن سٹارټ شي او دا غی د وجه نه چې کم د هغه بریسټ سایز چې کم د هغه انلار شي پاری کې سیل نمبر انکریز شو سیل سایز چې کم دی دا انلار شي دا اوس د څه د وجه نه وشو د هارمونل دي ته سوی هارمونل هایپر پلیزیا نو اوس راځو خپل ټاپک سلاید لا سلاید ډسکس کوو فرسٹ هایپر پلیزیا ڈیفینیشن دی اٹ از انکریز ان د سایز آف ٹیشو آر آرگن ڈیو ٹو انکریز ان د نمبر آف د اسپیشلائز سیل دس کین ریزلٹ فرام د یو سیل چې کم دی سایز انکریز شي دغه سایز د انکریز کی سوری سایز د یو ارګن انکریز شي د صد وجه نه پاغي کی چې کم دی ټیشو ټیشو یا د نمبر اف سیل چې کم دی انکریز شي نو دغه تاسو وی کله چې نمبر اف سیل انکریز شي دیتا هایپر پلیزیا وای اوس هایپر پلیزیا ټو ټایپس دی فیزیولوژیکلی دی کیږي پیتولوژیکلی کیږي فیزیولوژیکل هایپر پلیزیا په لاره ډیسکس کوو چې فیزیولوژیکل هایپر پلیزیا څه ته وای فیزیولوژیکلی هایپر پلیزیا هغه ته وای کوم چې نارمل زموږ باډی ته ضرورت دی او د ضرورت په لحاظ زموږ په باډی کې سیل چې کم دی ډیوایډ کیږي او هغه زموږ هغه نیډس فنکشن چې کم دی دا یو ارګن هغه پوره کوي اوس هایپر پلیزیا اف د بریسټ اینڈ پیوبرټی دا تاسو ما ایکسپلین کوي پیوبرټی په دوران کې چې کم دی بریسټ ډیولپمنټ کیږي په فیمیل کې دا هارمون هایپر پلیزیا ټایپس دی ایگزامپل دی ڈیورنگ پریگننسی اینڈ لیکٹیشن انکریز ان د تھکنس اف اینڈومیٹریم ڈیورنگ مینسٹرول سائیکل اوس د پریگننسی او لیکٹیشن په دوران کې چې کم دی دا بریسټ ډیولپمنټ کیږي او کله چې مینسٹرول سائیکل په دوران کې چې کم دی کله اینڈومیٹریم وال هغه لو شوی نو دا هغه واپس ډیولپمنټ چې کم دی پرولیپریشن د صد وجه نه کیږي د هایپر پلیزیا هغه اینډومیټریم وال چې کم دی هغه واپس جوړیږي د سجو د وجه نه هایپر پلیزیا د وجه نه نو دا نارمل فیزیولوژیکلی چې کم دی دا انکریز کیږي د دې نمبر اپ سیلز چې کم دی انکریز کیږي اوس انکریز فنکشنل ډیمانډ یا د یو ارګن نه چې کم دی فنکشنل ډیمانډ سی واشي چې دا غي د وجه نه هغه په سایز کې انکریز راشي نمبر اپ سیل انکریز شي لکه فار ایگزامپل فیزیولوژیکل هایپر پلیزیا آف دا بریسٹ اینڈ پریگننسی اینڈ لیکٹیشن فیزیولوژیکل هایپر پلیزیا چې کم دی په بریسٹ کې په پریگننسی په دوران کې کیږي یا د لیکٹیشن په لیکٹیشن څه ته وایي کله چې کم دی هغه کې ملک پروډکشن کیږي د هغې د وجه نه چې کم دی د بریسٹ سایز د پروجسترون هارمون د وجه نه چې کم دی دا سیوا کیږي بل هایپر پلیزیا آف دا بون میرو اینڈ هیمولیٹک انیمیا آئرن بی 12 آر فولک ایسڈ ڈیفیشنسی انیمیا دا هغه کنڈیشن دی په کم کې چې کم دی یا آئرن یا وټامن بی 12 یا فولک ایسڈ د دې ڈیفیشنسی په بلډ کې د هغې د وجه نه بلډ ڈیفیشنسی بلډ چې کم دی زموږ باډی کې صحیح نه پیدا کیږي او هغې پروډکشن چې کم دی هغه نارمل نه کیږي نو اوس دلته چې کم دی فنکشنل ڈیمانډ سیوا شي په باډی کې بلډ کم دی نو د هغې د وجه نه چې کم بون میرو دی هغه خپل نمبر انکریز کی هغه خپل سایز انکریز کی چې نمبر اف سیل مور پیدا کی او الته چې کم دی هغه نارمل ډیمانډ چې کم دی هغه پوره کیږي نه ځکه چې هلته آئرن بی 12 فولک ایسیډ نشته خو بیا هم هغه بون میرو چې کم دی په خپل ځان کې اډاپټیشن راولي هغه خپل سایز او خپل نمبر چې کم دی انکریز کوي اوس هایپر پلیزیا اف د لائننګ اپیتیلیم ان د پروسیس اف ریجنریشن اینڈ ریپیر اینڈ السر آر سکن وون کله چې السر یا په سٹمک کې یا په ڈیوڈینم کې یا په یو سکن کې چې کم دی وونډي زخمی نو السر څه ته وایي چې کله سوراخ شان دي چې کم دی په سٹمک په اپیتیلیم کې جوړ شوی نو بیا څه کیږي واپس چې کله د هغې ریجنریشن کیږي او ریپیر کیږي ریجنریشن او ریپیر څه ته وایي کم اب نارمل سیل دی هغه چې کم دی نارمل ته واپس کنورټ کیږي نو په دغه ټیم کې چې کم دی هغه اب نارمل سیل چې کم دی هغه د اپوپټوټیک میکانیزم په ترو باندې ختمیږي ان نارمل سیل پرولیپریشن ڈویژن کیږي هغه زخم چې کم دی هغه واپس جوړیږي نو دغه تاسو وایي هایپر پلیزیا انکریز هارمون سټیمولیشن دا اوس پیتولوژیکل کنډیشن دی کم کې چې هارمون چې کم دی پروډکشن سی واشي هارمون پروډکشن او دغه د وجه نه ډیفرنٹ ټایپ اف هایپر پلیزیا کیږي په ډیفرنس گلاندز کې نو دا اوس ډیسکس کوو پیتولوژیکل مینس د ډیزیز د وجه نه اوس هایپر پلیزیا اف اینډوکراین گلاند د اینډوکراین گلاند کار څه دی هارمون پروډکشن کار څه دی زموږ د باډي مختلف فنکشن چې کم دی ریګولیټ کول دا د هارمون کار دی اوس پیچیوټری گلاند دی پیچیوټری گلاند څه کار دی
هغه هارمون پیدا کوي، ډیفرنٹ ټایپ اف هارمون پیدا کوي. دلته چې کوم ورکړې دي هغه گروت هارمون دی. د گروت هارمون نارملی کار څه دی؟ هغه سیل ډیویژن دی. خو که دا سیل ډیویژن چرته زموږ په باډۍ کې یا د یو ماشوم یا د اډلټ په باډۍ کې سیوا کیږي ایکسس اف گروت هارمون، دا گروت هارمون چې کوم دی سیوا پروډکشن د دې کیږي، نو سیل ډیویژن به سیوا کیږي. سیل ډیویژن چې کله په پیوبرټی کې سیوا کیږي، په چایلډ هوډ کې چې کله سیوا کیږي ماشوم ایج کې، نو د هغې د وجې نه دا ماشوم چې کوم ارګن د هیډ دی، د کوم دا فیس بون چې دی، لاسونه چې کوم دي دای غټیږي، او هایډ چې کوم دی دای دومره نه غټیږي. دا اب نارمل گروت په هغه ماشوم کې کیږي. د وخت نه مخکې چې کوم دی د هغه دا مخ فیس او سر او دغه چې کوم دی دا غټیږي، په دې کې اب نارمل گروت کیږي. خو چې کله دا هارمون هغه کنډیشن ته سوی جایګینټیزم، کله چې په چایلډ هوډ کې دا گروت هارمون پروډکشن سیوا کیږي، خو چې کله په پیوبرټی کې د گروت هارمون پروډکشن سیوا کیږي هغه کنډیشن ته سوی اکرومیګلی. په اکرومیګلی کې کوم دغه سیم میکانیزم دی، دغه سیم چې کوم دی ساين سیمټم راځي په هغه کس کې، دا فیس چې کوم بون دی، فیشیل بونس، هیډ چې کوم دی سر غټي، لاسونه خپې دا چې کوم دی اب نارملی غټي، د دې دا کم بون چې دي، نو دغه کنډیشن د پیچوټری ګلاند سره ریلیټډ راځي، هایپر پلیزیا کیږي په دې کې. اوس تایرایډ ګلاند، د تایرایډ ګلاند څه کار دی؟ T3 T4 تایرایډ هارمون پروډکشن دی کوم چې میټابولیزم کې هیلپ ورکوي. اوس چې کله تایرایډ ګلاند کې هایپر پلیزیا وشي، تایرایډ ګلاند چې کله هایپر پلیزیا وشي هغه کنډیشن ته سوی تایروټاکسی کوسز، او دې ته بل نوم سوی ګایټر. ګایټر کله چې تایرایډ ګلاند کې هایپر پلیزیا وشي د دې کې د سیل نمبر انکریز شي، نو بیا به څه کیږي؟ هغه مختلف کنډیشن ته به چې کوم دی هغه کس ځي، هغه کس چې کوم دی هغه کې به د تایرایډ هارمون چې کوم دی ډیفیشنسی راځي، ډیفیشنسی راځي، نمبر انکریز شوی دی، د تایرایډ هارمون بیا ډیر زیات ډیفیشنسی راځي، به ډیر زیات سیوا کیږي. نو هغه مختلف ساين ان سیمټم چې کوم دی په هغه کس کې ګایټر نه بعد چې کوم دی ډیولپ کیږي. بل پیرا تایرایډ ګلاند کې چې کله هارمون سټیمولیشن سیوا وشي، د هغې د وجې نه پیرا تایرایډ ګلاند چې کوم دی په هغې کې اب نارمل گروت وشي، نمبر آف سیل انکریز شي، او هغه چې کوم دی پیرا تایرایډ ګلاند دا انلار شي، او هغه هارمون پروډکشن بیا سیوا کوي. نو هغه دا پیرا تایرایډ ګلاند چې کوم هارمون پیدا کوي هغه څه شي؟ کیسیټونین پیدا کوي. کیسیټونین چې اوس هایپر کیلسیمیا څه کار دی؟ څه کیږي په دې کیس کې؟ د کیلشیم لیول چې کوم دی دا مینټین کوي، سیوا شي په دې بلډ کې. نو چې پیرا تایرایډ ګلاند چې کوم هارمون پیدا کوي هغه په دې بلډ کې چې کوم دی کیلشیم لیول دا مینټین ساتي. اوس کو اوور پروډکشن د پیرا تایرایډ ګلاند هارمون کیږي، اوور پروډکشن کیږي، نو دا غي د وجې نه بسر ازي هایپر کیلسیمیا. په هایپر کیلسیمیا کې بسې په بلډ کې چې کوم دی دا کیلشیم لیول بسې وای، په بلډ کې، په بلډ کې کیلشیم لیول سیوا کیږي د سد وجې نه، د بون نه چې کوم دا بون د کیلشیم نه جوړ دی، نو کوم بون کې چې کوم کیلشیم دی هغه به واپس ریزپشن بکیږي دا بون د دې کیلشیم، او هغه به بلډ ته ځي، دغه د وجې نه بسی کیږي، دا کم بون چې دی دا به ډېر زیات ویک کیږي. نو دغه کنډیشن ته سوی هایپر کیلسیمیا، کله چې اکسیسیو پروډکشن آف تایرایډ ګلاند، پیرا تایرایډ ګلاند هارمون کیږي. اوس د دې سره ریلیټډ چې کوم دی اډرینل کارټیکس، اډرینل کارټیکس هم یو ګلاند دی کوم چې د اډرینل میډولا، د اډرینل ګلاند یو پارټ دی، اډرینل کارټیکس او اډرینل میډولا دا ټو پارټس دي. اډرینل کارټیکس چې کوم دی دا د څه پروډکشن کوي؟ دا د ګلوکوکارټیکایډ یا د کارټیسول پروډکشن کوي، دا هغه هارمون دي کوم چې په دې میل کې. نو د دې چې کوم دی د اډرینل کارټیکس چې کوم هارمون دي، کارټیسول شو، ګلوکوکارټیکایډ، منرلوکارټ، دغه ډیفرنٹ رول دي زمونږ په باډۍ کې. هغه هارمون چپټر کې چې کوم دی هغه ځانله ټاپکس دي. او دلته موږ ډیزیز ڈسکس کوو د هارمون ریلیټډ. نو اډرینل کارټیکس چې کوم هارمون سیکریټ کوي کارټیسول، په هغې کې چې کله اوور پروډکشن د هغې کیږي، نو هغې کنډیشن چې کوم دی هغه د وجې نه کم کم کنډیشن راځي، کشنګ سنډروم راځي. کشنګ سنډروم دا یو ډیزیز ده، په دې کې چې کوم دی دا کارټیسول د دې چې کوم اوور پروډکشن کیږي د هغې د وجې نه څه کیږي؟ هایپر کارټی سیولیزم دا یو سنډروم دی، دا چې کوم دی اکر کیږي. او د دې سیمټم هم دغه دي، اوستیوپوروسیس به کیږي، دا کس چې کوم دا سکن دی دا به راوند شانی، بل دا لاسونه او دا خپې چې کوم دی دا به ډېر زیات نري، دا اډوکې چې کوم دی دا به ډېر زیات وی کې خو ویټ به ګین کړي، موټاپه به هغه کس. اوس د دې هارمون چې کلم انډر پروډکشن، مطلب پروډکشن یې کم کیږي، هغه کنډیشن ته سوی هغه ته ایډیسن سنډروم، ایډیسن سنډروم.
هغه دلته ورکړی نه دی. اوس هایپرپلیسیا اپینډوکراین ټارګټ ارګن، هایپرپلیسیا چې کم دی په انډوکراین کې چې کم ارګن دی هغه ټارګټ کم کم ارګن ټارګټ کوي. نو اولنی چې کم ټارګټ ارګن دی هغه څه دی؟ بریسټ دی. بریسټ، بریسټ اینڈ یوٹرائن انلارجمنٹ ڈیورنگ پریگنینسی. د پریگنینسی په دوران کې چې کم دی د هارمون د وجې نه، د کم هارمون د وجې نه، ایسټروجن او پروجسترون د وجې نه، ایسټروجن د وجې نه چې کم دی یوٹرائن ډیولپمنٹ به کیږي، د بریسټ چې کم دی ډیولپمنٹ به پروجسترون د وجې نه کیږي. نو دغه هارمون د وجې نه چې کم دی د بریسټ ډیولپمنٹ به کیږي. د اینڈومیټریم وال چې کم دی د دې ډیولپمنٹ به د څه په دوران کې کیږي؟ کله چې هایپ دغه دا مینسٹرول سایکل، مینسٹرول سایکل کې چې کله د اینډومیټریم وال شیډنګ وشي هغه واپس د څه په ترو جوړیږي؟ هایپرپلیزیا په هغه کې کیږي. نمبر آف سیل چې کوم دی هغه کې انکریز کیږي او هغه واپس جوړیږي. کنیکټیو ټیشو وونډ هیلینګ آر وونډ ریپیرنګ، دا اوس څنګه کیږي؟ کله چې یو کټ ولګي، یو زخم ولګي زموږ په باډۍ کې، نو هلته چې کوم دی ګروت فیکټر فیبروبلاست او بلډ ویسل چې کوم دی د ریپیر او د واپس د ریجنریشن چې کوم دی جوړېدو کې داغي هیلپ کوي، داغي د وجې نه چې کوم دی نمبر آف سیل انکریز کیږي. کنیکټیو ټیشو هایپرپلیسیا کیږي، هغه واپس چې کوم دی هغه نارمل جوړیږي. هغه نو دا هایپرپلیسیا چې کوم دی دا ډایګرام ورکړی دا د څه سره ریلیټډ دی؟ دا ګایټر دی. ګایټر په دې کې چې کوم دی د تایرایډ ګلین هایپرپلیزیا شوی، تایرایډ ګلین کې نمبر آف سیل انکریز شوی دی، نو هغه کنډیشن د څه وی؟ ګایټر، تایرایډ هایپرپلیزیا. بل دی بی پی ایچ پروسټیټ بینای پروسټیټ هایپرپلیزیا چې کوم په اولډ ایج کسان دی پاغي کې چې کوم پروسټیټ ګلین دی، پروسټیټ ګلین، پروسټیټ ګلین انلار شوی پاغي کې نمبر آف سیل انلار شوی، سوا شوی په نمبر آف سیل دا غي د وژنه چې کوم دا پروسټیټ دی په میل کې هغه انلار شوی پاغي کې نمبر آف سیل سوا شوی، دا غي د وژنه چې کوم دی بناین پروسټیټ هایپرپلیزیا راځي. بناین پروسټیټ هایپرپلیزیا په دې کې چې کوم دی په دې پیشنټ ته ډیر زیات ډیفیکلټی دی یورین پاس کولو کې. اوس میټاپلیزیا ډیسکس کو، دا او هایپرپلیزیا په کم کې چې نمبر آف سیل انکریز کیدو، دا د سلولر اډاپټیشن ټایپس او د سپ بیس د نمبر په بیس. اوس راځو د سیل چې کم د شیپ په لحاظ سره، د شیپ په لحاظ سره کم ټایپس دی هغه ډیسکس کو. د شیپ په لحاظ سره هغه څه دی؟ میټاپلیزیا. میټاپلیزیا کې څه کیږي؟ چې کم نارمل شیپ دی د سیل، یو ټایپ آف سیل چې کم دی هغه بل ته کنورټ کیږي. هو څنګه کنورټ کیږي؟ یا به دا ریورسیبلی کنورټ کیږي او یا به دا ایر ریورسیبلی کنورټ کیږي. ریورسیبلی مطلب یو سیل چې کم دی بل ته کنورټ شو، کولمنر اپیتیلیم چې کم دی سکویمس ته کنورټ شو، سمپل سکویمس ته، او واپس هغه جوړ شو، واپس چې کم دی هغه نارمل کنډیشن ته لاړ، دا ریورسیبل چینج دی، دا نارمل میټاپلیزیا ده. خو چې کله دا کینسرس سیل ته لاړې، دا هغه سیل ریپلیسمنٹ رو شو، هغه کینسرس سیل ته لاړې، دغه بیا څه کنډیشن ته ځي؟ دا بیا ډسپلیزیا ته ځي. نو دا اوس ډسکس کوو د دې سلایډ نه. میټاپلیزیا کیسه کیږي؟ ا ریورسیبل چینج ان وچ ون ایڈل سیل ٹائپ از ریپلیس بائی اندر اپیتیلیل آر میزنکائمل سیل. یو ریورسیبل چینج دی. ریورسیبل مطلب واپس راتلل چې کوم دی پاسیبل دی. کله چې یو ایڈل سیل د یو ټایپ آف سیل چې کوم دی بل ته ریپلیس شي، مطلب یو ټایپ آف سیل دی زیده دا کولم نر دی، دا چې کوم دی ریپلیس کی څه شي؟ دا سکویمس ته چې کوم دی کنورټ شي، سکویمس ته، سکویمس ته کنورټ شي. نو دغه تسوی میټاپلیزیا په دې کې وشوه. دا هم فیزیولوژیکلی شي کېدی او پیتولوژیکلی هم شي کېدی. اوس فیزیولوژیکلی څنګه شي کېدی؟ چینج ان سرویکس ډیورنګ پیوبرٹی. پیوبرٹی په دوران کې چې کوم دی په دې سرویکس کې کم کم چینجز راځي. نو سرویکس چې کوم دی د کم کولمنر اپیتیلیم په سرویکس کې دی، بیا پیوبرٹی په دوران کې چې کوم دی دا کم ته کنورټ کیږي. دا اوس ڈسکس کوو. نو دا سرویکس چې کوم دی نان کیریټینایز کولمنر اپیتیلیم نو د سکیمس دواړو له جوړ دی. خو چې کله دی یو ټایپ آف سیل ته کنورټ شي، یو ټایپ دا ریپلیس کی یا سکیمس ته یا کولمنر ته، نو دغه کنډیشن ته سوی میټاپلیزیا. خو دا فیزیولوژیکلی کیږي کله چې ډیورنګ پیوبرٹی ته یو فیمیل ورسی پاغي کې چې کوم دا اپیتیلیم دی دا سکیمس نه دی به ګلینډولر ته چې کوم دی دا کنورټ کیږي کولمنر ته. اوس پیتولوژیکل چینجز، اسید ریپلکس ثرو اسوفیگس. اوس اسید ریپلکس ثرو اسوفیگس دا څنګه کیږي؟ فار ایگزامپل، فار ایگزامپل دا ته ایکسپلین کوم په ډیټیل سره.
نو په اسید ریفلکس کیسه کې په اسید ریفلکس کې چې کوم زمونږ د سٹمک چې کوم جوس دی ګیسټک جوس هغه واپس چې کوم د اسوپیګس تر راځي ګیسټرو هغه ڈیزیز چې کوم د جی آر ڈی دغه ڈیزیز په کنډیشن کې نو هغه څه کېږي دا سکویمس اپیتیلیم چې کوم د ایسوپیګس دی سکویمس اپیتیلیم دا ریپلیس شي په څه شي په کولمنر اپیتیلیم اگر نارمل سیل چې کوم دی هغه ریپلیس شو په څه شي په کولمنر اپیتیلیم نو دغه کنډیشن چې کوم دی دغه تسوي دغه سیل چې کوم دی دغه نارمل سکویمس سیل دا چین شو څه شي ته کولمنر د اپیتیلیم ته نو په دغه سیل کې چې کوم دی ریپلیسمنٹ رالی دغه کنډیشن دغه پیتولوژیکل کنډیشن تسوي پیتولوژی ایسیڈ ریپلیکس ترو ایسوپیگس میٹاپلیزیا دغه کنډیشن ته بل لچ یو کس نه بل اگزامپل یې څه دی د میټاپلیزیا یو کس چې کله سموکنګ کوي سموکنګ نو په سموکنګ په دوران کې چې کوم دی هغه کله سموکنګ انهیل کی دا سموک انهیل کی نو په هغې کې سی ایریټن نو د هغې د وجې نه چې کوم د ریسپایریټری ټریک دی ریسپایریټری ټریک نو هغه ایریټیټ کیږي د دغه سموک د وجې نه نو چې کوم دا میوکس سیکریټ انسیلیټډ کولمنر اپیتیلیم دی د ریسپایریټری ټریک نو دا چې کوم دی کنورټ شي څه شي ته نان سیلیټډ سکویمس اپیتیلیم ته نو د هغې د وجې نه چې کوم دی بیا دا میوکس پروډکشن په دې ریسپایریټری ټریک کې نه کیږي او چې کله دا کس چې کوم دی دا سموکنګ پرېږدي نو دا ریورسیبلی میټاپلیزیا ای مطلب دا ریورسیبلی واپس چې کوم دی خپل نارمل سیلیټډ کولمنر اپیتیلیم ته شیتلی او چې کچری دا سموکنګ مسلسل کوي مسلسل دا سموکنګ کوي دا کس نو دا چې کوم دی دا میټاپلیزیا بیا څه ته ځي ډسپلیزیا ته ډسپلیزیا چې کوم دی دا کینسرس کنډیشن دی کوم چې ایرریورسیبل دا سیل ایرریورسیبلی چې کوم دی دا ریپلیس کی خپل پوزیشن خپل شیپ دا هغې د وجې نه چې کوم کنډیشن راځي بیا هغه تسوي ډسپلیزیا نو هغه بیا کینسر هغې د وجې نه چې کوم دی کاس کی کا سیګریټ سموکنګ یې چې کوم دی دا سټاپ نه کو نو دغه کنډیشن چې کوم دی میټاپلیزیا څه ته وایي کله چې یو سیل خپل ځای ریپلیس کی د بل ټایپ آف سیل سره لکه اپیتیلیم دی هغه د کولمنر څخه خپل سایز خپل ځای چې کوم دی هغه ریپلیس کی دغه مختلف کنډیشن راځي د میټاپلیزیا اوس دا چې کوم دی کې تاسو ګورئ دا نارمل کولمنر اپیتیلیم دی دا کنورټ شوی څه ته دی سکویمس ته د څه د وجې نه په دې کې چې کوم دی دا ډی کې میټاپلیزیا شوی ده میټاپلیزیا څه د ډیزیز د کنډیشن د وجې نه یا د فیزیولوژیکل چینجز د وجې نه چې کوم دی په دې کې میټاپلیزیا شوی ده اوس ډسپلیزیا او میټاپلیزیا کې ډیفرنس څه دی نو میټاپلیزیا او ډسپلیزیا کې ډیفرنس دا دی میټاپلیزیا خو چې کوم دی یو ډیفرنس خو دا دی چې میټاپلیزیا وایي ریورسیبل او ډیر ډینجرس کنډیشن بنی بل ډسپلیزیا چې کوم دی دا ایر ریورسیبل دی او دا کینسرس کنډیشن دی میټاپلیزیا چې کوم دی په دې کې سیل ریپلیس کیږي او چې کوم دا شیپ دی د دې سیل په دې کې د دې سیل دا چې کوم دا شیپ دی دا نارملی پر سکویمس ته کنورټ شو سکویمس چې کوم دا سیل دی دا په یو شیپ چې کوم دی دا به ریپلیس شوی خو دی خو اغه سکویمس سیل چې کوم دا شیپ دی دا به نارملی اوس په ډسپلیزیا کې چې کوم اغه پرس کې کولمنر سیل سکویمس ته کنورټ شو خو به دا ایررېګولر شیپ یو سیل به انلارجی بل به کمی بل به انلارجی بل به کمی نو دغه تسوي دغه کنډیشن ته دغه کنډیشن ته چې کوم دی ډسپلیزیا وای کله چې یو سیل چې کوم دی ډی ارنجمنت اف سیل گروت پکې کې ډی ارنجمنت پکې نه پدې سیل کې د یو خاص ارګن په سیل کې یا د یو اپیتیلیم په سیل کې نو دغه کنډیشن تسوي ڈسپلیزیا اٹ از کیریکٹرائز بائی ڈنگ ڈی ارینج سیل گروتھ آف اسپیسیفک ٹیشو دیٹ ریزل ان سیل ویرین سائز شیپ ان آرگنائزیشن سائز آف شیپ کی چکم دے ڈفرینسی دا پیٹرن از موسٹ فریکوینٹلی انکاؤنٹر ان ایریا آف میٹا پلاسٹک سکویمس اپیتیلیم آف دا ریسپائریٹری ٹریک اینڈ یوٹرائن سروکس دا چکم دے دا تاسو ته ما ایکسپلین کو پمیٹا پلیز یا کی چې سکویمس اپیتیلیم چکم دے دا کولم نر ته چینج شي ریسپایریټری ٹریک چکم دے اغه کی کم کم چینجز راځي او چې کله دا چینجز پرمننت شي نو دا کنډیشن ته بیډ ڈسپلیز یا وای فار ایگزامپل ویریشن اپ شیپ ان سائز اپ سیلز سائز او شیپ کی چکم دے چینج راځي فار ایگزامپل دا یو نارمل سیلز دی دا په نارمل د دې سایز او شیپ دی اوس په دې کې اب نارمل سې یو سیل انلارج شو بل وړو کې دی بل بیا انلارج شو نو دغه چې کوم دی دا ویریشن په دې سیل کې راځي دی تاسو یې ډسپلیزیا انلارجمنت ایرریګولریټی ډیسارډر ارنجمنت اف د سیل اټ ریپرزینټ ریاکشن ټو انډرلاینګ انفلیمیشن ار ټو کرونیک ایریټنٹ په کنډیشن کې تاسو ته ما ایکسپلین کو چې سموک یو ایریټنٹ دی نو دا کرونیک یو کس چې کوم دی مسلسل کرونیک سموکینګ کوي او د هغې د وجې نه چې کوم دا ریسپایریټری ټریک ده
د اریټیټ کیږي اریټیټ کیږي نو یو کنډیشن به داسې راشي چې هغه به مکمل ډسپلیزیا شي. هغه سیل چې کوم سکیمس اپیتیلیم دی هغه مکمل ډسپلیزیا په هغې کې وشي او هغه به کینسر هغه د وجې نه چې کوم دی دې ته به کینسر اسکاس شي. مایلډ اینڈ موډریټ ډیگری آف ډسپلیزیا ریورسیبل وین دی ایواکن سٹیمولس ٹو ریمو ہاو ایور سیویر ڈیگری از کنسیڈر پری میلیگننٹ. ځینې کنډیشن چې کوم دي ډېر کم کنډیشن داسې دي چې هغه ریورسیبل دي چې کله هغه سټیمولس کم میلاوي پرس که سموکینګ یو کس کوي او هغه سټاپ کړي دا ریورسیبل واپس چې کوم هغه اپیتیلیم دی هغه واپس نارمل کېدی شي. خو دا ویری ریئر کیس چې کوم دی دا شي کېدی په ویری ریئر کیس کې. اوس د دې اگزامپل څه دي؟ اکر ان سرویکل اپیتیلیم ان برونکیل اپیتیلیم په سرویکس کې او په برونکیل کې چې کله په دې اپیتیلیم کې کله چینجز راشي د یو ټایپ آف سیل بل ته کنورټ شي. یوریتیریم آف یورینری بلیډر یورینری بلیډر چې کوم اپیتیلیم په یورینری بلیډر کې موجود دی په هغې کې چینج راشي د هغې په سیل په سایز کې ایرېګولریټی راشي دغه اگزامپل دی ډسپلیزیا. ښه اوس اناپلیزیا څه ته وایي؟ اناپلیزیا هغه کنډیشن دی په دې کې چې کوم دی دا سیل مې چور کیږي نه دا سیل مې چور کیږي نو په اب نارمل کنډیشن کې ایم میچور سٹیټ کې چې کوم دی دا باډی ته سیکریټ کیږي نو دغه کنډیشن ته سوی اناپلیزیا. اناپلیزیا مین سیل ایم میچور چې کوم دی دا غي پروډکشن کیږي او هغه چې کوم دی په باډی کې ایم میچوري هغه خپل فنکشن بیا نشي کولای او هغه چې کوم دی دی ډیویژن کیږي او دا دینه میلیگننٹ یا بینائن ٹیومر چې کوم دی پروډکشن کیږي. سیل ڈیفرنشیٹ ٹو مور ایم میچور آر ایمبریانک فارم میلیگننٹ ٹیومر آر کریکٹرائز بائی اناپلاسٹک سیل گروتھ. اناپلاسٹک سیل گروتھ څه ته وایي؟ کله چې د سیل دا گروتھ نارمل نه کیږي او دا ایم میچوري چې کوم دی میچوریشن نه کیږي په بون میرو کې او دا ایم میچوري سیکریټ کیږي دغه سیل چې کوم دی آر بی سی شو یا ډفرنٹ ټایپ آف سیل دی او دا غي د وجې نه چې کوم دی ٹیومر پروڈکشن کیږي هغه اکیومولیټ کیږي په باډی کې او ټیومر پروڈکشن کیږي دغه څه وایي؟ اناپلیزیا. دا اوس ډایګرام دا تاسو ګورئ کنه دا سمری ورکړی ډایګرام. هایپرټروفي څه ته وایي؟ په دې کې چې کوم دی سوری هایپرپلیزیا دا وګورئ په دې کې نمبر آف سیل چې کوم دی انکریز شوی دی. اوس هایپرټروفي څه ته وایي؟ په دې کې سایز آف سیل چې کوم دی دا انلار شوی سایز آف سیل چې کوم دی. ایټروفي څه ته وایي؟ د دې سیل سایز چې کوم دی شرنک شوی سیل سایز کم شوی دی په دغه کنډیشن کې. اوس په سیل ټایپ کې کم چینجز راشي؟ میټاپلاسټیک کسی کې میټاپلاسمټ کې ریپلیسمنٹ کیږي ریپلیسمنٹ ون ٹائپ آف سیل بل تو چکم دے ریپلیس کیگی. ڈسپلیزیا کسی کیگی؟ ڈسپلیزیا کی چکم دے ریگولرٹی پر سیل کے راضی. اناپلیزیا کی یا نیوپلیزیا کی اب نارمل سیل ڈویژن کی ایم میچور سیل نو دغه کنڈیشن ڈفرنٹ ٹائپ آف کنڈیشن چکم دے دی سر راضی. اس دا او دا سیلولر اڈاپٹیشن حوالے سارا چکم دے سیلولر اڈاپٹیشن سنگ کیگی دس دو جینا کیگی ایٹروپی ستوئی ہائپرٹروپی ستوئی دا پس لیکچر کے منگ ڈسکس کریو نن موږ میټاپ هایپرپلیزیا میټاپلیزیا ډسپلیزیا دا ډسکس کړو په ډیټیل سره. په دې کې چې سوم تاسو ته څه قسمه کوشچنې تاسو ماته کمنټ سیکشن کې شی ویلې په نیکسټ لیکچر کې ما اپلوډ کړی دی. ایبیرنټ سیل گروتھ څنګه کیږي سیل سایکل څه ته وایي هغه پیلا ډسکس کړی. دا ویری امپورټنټ ټاپک دی کینسر څنګه ډیولپ کیږي پروټان کو جین ټیومر سپریسر جین ڈی این اے اسٹیبل اسٹیبلٹی جین نو دغه ما ڈسکس کړی دا هغه ویری امپورټنٹ دی. دا ما جل جل چې کوم دی آزاد آزاد ایکسپلین کو ځکه چې ټایم کم دی او کورس کور کول دی نو دا هغې د وجې نه دا چې کوم دی دا په دې کې دومره کنسپټ سنو دا ما زر زر ایکسپلین کو او هغه چې کوم ډیټیل سره کینسر او دغه چې کوم دی دغه ټاپک مونږ په ډیټیل سره ډسکس کړی دی نو هغه تاسو ګورئ. په دې کې څه قسمه کس چې تاسو ماته کمنټ سیکشن کې شی ویلې. د لوی الله پامان الله حافظ.